نمور سید په نامه باندې زما سره 2013 کروڑ دا او هغه هم د پاکستان د ټول نه غټ وزارت زما سره پاتې شوی دی. د پاکستان تاریخ اولنی وزیر یما چې اوبه مې له کور نه دفتر ته وړي. د پاکستان د تاریخ اولنی وزیر یما چې 22 ارب روپۍ مې نقلو نه راوباسلي او په سرکاري خزانه کې مې جمع کړي دي. د پاکستان تاریخ اولنی وزیر یما چې 117 ارب روپۍ زما سلو کاله په کورسۍ کې ناست وم سرکار ته منافع مېلاو شوې ده.